पहले जमा शहजादा राका। शहजादा द कम शहजादा खबर है के सायरा बेगम आगा शहजादा जिता जमा पगे के प्रेख है उमर जलाला माता सर डेर बदकड़ी माता दखपलो बदो तुमरा लुया सजा मिलाओ शुआ बस सही हो सले खपल शाजादे ली दल गवाड़म या कुमड़म शम नुमड़ा नेमा सारा बेगम स्ता शाजादा मर्शवे दे स्तादरोर कातल चेर सोक दे यो रजबद तोरो तंबोश आते माफी वाड़म सर हो जमुंग पागा एफआईआर बाने उस पूरे से प्रोसेस लाने शिवे उबशी बचे तम खफा कीगा असल के दा किस्म के सुनो इन्वेस्टिगेशन लग टाइम अखली ददी इन्वेस्टिगेशन की डेर ज्यात हर्डल्स राजी खुबारल सन सहल बे जरूर हो बस डेर मेहरबानी से अब मातोस इजाजत है खदा बचे टेंशन माखला अल्लाह पमान से मंसूर द खैर सर दुमर लवेशो जे द वाद प्रोग्राम में जोड़ेगी द जवे में वाद दे ज पजेल के न में खबल खुशहाली उलिदा न में द बचे खुशहाली उलिदा जला का चेर बदकिस्मत है बदकिस्मत खु मंसूर हम दे द मोर मिने नम खबर न शो او د پلار مینم اون لیدا سایره بیگم اس منصور پسې ګرځي که پاغه وخت ځان ته رانستې کړې وې نو اس په مونږ د خپلې بدقسمتۍ ماتم نه کولو سایره بیگم تا خوې زب د خپل بچی ډیر تعلیم او تربیت کوم تعلیم او تربیت یې وشو خو ستا په لاس نه سایره بیگم د وخت چپی کړه نا کله بنده ډیر لري اوسی تم ما سر سمر نیز دیوی بیا سمر لري شوی عمر جلاله لیکلو لیکلو بس تڑی شوی اون واخ لیو کپ چی اس کا میرا مہربانی سارا بیگم لیکوال پر لیکلو باندې نستڑی کی بس د جون غمونه استڑی شہزادہ بچی ملے کچو دشو ہاں شہزادہ ودشو خو زما د پلار ولای هر جذبه را بیدار کړه ان شاء الله زه بخپل شاهزاده په یو ډیر خ سکول کې داخلم او خډیر سبق به پیم دارمان زمام دی دارمان د هر مور او پلار وی خوب خورجه دی لکه چې د هر چا په نصیب کې نه زما شاهزاده لکه چې د خیره په نصیب ډیر زور ور دی زکه چې زی موریم او مورانه جذبه خود خزی د عظمت آغا لوڑی مناری دی چه جنت پخپو کی دی اللہ پاک دی دا جنت زما دا شازادہ نصیب کی سائرہ بیگم پجند کی دی یو آدم پورا نکا زما دا منی باور دی مات کو او دا منصور جنت دا منصور جنت پردیش ہو عمر جلال صاحب اس خود دزان سر خبر شروع کر لی خیر شاہ چند سد آخر خیر دے خانزادہ کتاب میں د خیر اثر مکمل شو مبارک شاہ مبارک شو عمر جلال صاحب دا خو ڈیر لویا خوشخبری دا ہاں خانزادہ دا واقعی چ ڈیر لویا خوشخبری دا خوئے
ما سره د دینم لوی خوشخبری دنن. هغه څه خوشخبری ده خانزاده؟ زما زوی دومره لوی شوی دی چې زما د منصور د رښتې خبره کیږي. خانزاده زه ډیر خوشحاله یم، زه ډیر خوشحاله یم خانزاده. خیر بشی، خیر بشی. دا خبر دا دعا کوا، دعا کوا چی بچے کو اس خبر دا خدا بابا تسیرش ترشتی نستا سو دا انکار وجہ معلوم ہولی شم بچے زما د انکار وجه معمولی نه ده، ډیره لویه ده. ولې چې سیرش د ایکس منسٹر نامدار خان لور ده. خو بابا نامدار خان سره ستاسو څه دشمنی ده؟ زما ورسره هیڅ دشمنی نشته، خو هغه یو بد سړی دی. هر بد سړی زما دشمن دی. خو بابا ما ته پته ده چې سیرش نامدار خان سره اس قسم تعلق نشتا. تعلق بھی نہیں، خود دی حقیقت نم انکار نشی کی دے چی سیرش دا نامدار خان لور دا. او زما پا خیال ام دغا دا آغی ٹوڑن لوی بد قسمتی دے. نو تاسو لکا چی دا پلار سزا لور تا ورکوئی؟ منصورا تا ولی نا پوئے گی، گورا عشرت ریحان مونگ سر دوکا کری دا. آغی مونگ تاوی چی زما خاون مر دے، مونگ نے دا خبر پٹا ساتھ لیوا. خو بابا منصورا زما په فیصله باندې فیصله مه کوه. ما چې وویل چې نشي کېدی دا واده نو بس نشي کېدی. منصورا الله به خیر کړي. اورنګاب ستا دا لیونۍ مینه کله ناکله ما ډېر ویری. وکا مکلے مینا چی لیوانے نوی نو اڈو مینا نوی دا مینا لیوان توب خو دیر پدار کڑی دیو دیر سنگسار کڑی دی. اورنگا لیوانے مینا خلق دیر جڑی زیم دیر جڑا والے گلپانے پخوانے مینا ہیرکا او پزڑ کی دا نیوی مینی رنگو ناو ٹوکاوا. اور رنگا سا خوڑے رہ یاری گا آخر دا بسی کی گی تمہ یاری گا زتا سریم کنا تو زبایو دا مینی او جہان باوی او درہم باپا کی سوکنے بی. اسی اور رنگا دیر درون قدم دے. ہس درون قدم نہ دے، دا ٹولا دنیا دا سی کئی. زما کور والا زما خبر نہ منی، ستا کور والا ستا خبر نہ منی. منگ بدا یو بل خبر او منو، خبر به ختم شي. اورنگ ما سره د بابا د بی بی ډیر فکر دی، دا غم خو بابا اخو یې خوري. ګل پانی ډیر سوچونه بنکه، ډیر سوچونو سره فیصله کمزوري کیږي. او نور زمام صبر تمام دی. ٹھیک ده دا د زخر ګډ په لکه چې تیر ول غواړي تیر به کوم. دا د زهر ګډ نه دی، دا د خوشحالو خواږه دی. ته و زما شي زه بستا شم، خیر دی کوم بدنام په هر خواشم. Thank you.
دامی نه واقعی چې زما د جون یو لویه سرمایه ده. ما ته خو کله ناکله دا هر څه یو خوب ښکاري، د مینې خوب، یو داسې خوب چې زما د زړه ټول ارمانونه پکې ورجېږي. دا خوب نه، حقیقت دی. خدای دې کړي چې زموږ په ژوند کې د مینې دا خواره رنګونه څوک ته نظر نه کړي. آمین. ګل پاڼې، تا ته پته ده چې د واده نه پس مور بی بی ستا په جاب باندې پابندي لګي؟ او خبر یم. نو په دې خبره باندې ستا رد عمل څه دی؟ هیڅ نه، د مور بی بی فیصله چې ده هغه زه په خپلې فیصلې باندې نه ماتوم. واه، ته خو د هغې بیا ډېره تابعدار یې ګورې. زین، زما جون چې څه دی هغه ټوله ستاسو مینه مینه ده. او بیا مور بی بی کو زما د جو پرېښودو خبره کوي، نو یقیناً چې په هغې کې به زما زموږ د ټولو دپاره څه نه څه بهتري وي. ګل پاڼې، ته غم مه کوه، د واده نه پس په زه به مور بی بی رضا کړم، هغه به د خپلې خبرې نه تصبردار وشي. او تھینک یو زین. بچی سوری نم بچ ساتلی بچی نندر خان ته دا معلومه ده چې زه د هغه لور یم. ما تا سره د ژوند ډېرې سختې تیرې کړې دي. چې کله مې د ژوند په خزان د سپرلي باندې نه راغلل، لکه چې نامدار خان ته موږ را یاد شو. بچی، خصوص ځله په دې نیت دلته راغلی دی چې تا ځان سره بوزي. خو بچی، ما یوازې پرېږدي. ته مه خفه کېږه مورې، مه خفه کېږه. تا ما سره ځواني خاورې کړې ده، تا مې در سره واده ده چې ځواني به در سره خاورې کړم، خو تا به پرېنږدي. ګوره، پارنګ بل رنګ خېږي. هغه بله خبره، اول زما څه خوښېږي نه، او چې خوښ شي نو بیا د بل کېږي نه. حساسه، ته ښه انسان یې، خو دا ریپورټر ملګری دې پوهېږه چې زمون په لارو دې مزل نه کوي، ولې چې زمون په لارو کې د واپسۍ لارې نه وي. د الله په امان. خې
خیر شه نازنین. اورنگ لالا بابا د منصور د سیرش رشته نه انکار وک. بابا و انکار لازم و ملزوم دی. تیګه د خفګان څخه خبره ده. اورنگ لالا منصور ډیر خفه دی. بابا چې کله زما د رشته نه انکار کړی نو زم ډیر خفه وم. خو زما خفګان دې کور کې هیڅ اهمیت نه لري. خو ما هم یو فیصله کړې ده. څه فیصله؟ زه او ګلپاڼه کورټ میریج کوم. کورټ میریج؟ دا تاسو ښه نه کوې. زه څه ښه کوم او څه بد؟ دا ماته ډېره ښه پته ده. او دا پیکینګ دا څه دي لالا؟ بس داسې وګڼه چې دلته دا ستا او زما آخري ملاقات دی. بیا ډېر ګرانه ده چې د دې کور په درشل قدم کې. اورنګ لالا د یوې جینې دپاره دومره لوی قدم مه پورته کوې. نازنین زه د ګلپاڼې دپاره مرګ هم کولی شم. دا خو لا کور پرېښودل دی. صبر چاچا جی. باشا ګلپاڼه ښه جینې ده خو د دې خیال د زړه نه وباسې دا به ښه وي. نازنین داسې به ډېره ګرانه شي. تا ته خو پته ده چې اول زما څه خوښېږي نه او چې خوښ مې شي نو بیا د بل کېږي نه. خو اورنګ لالا دلته کیسه څه جدا ده. د ګلپاڼې رشته شوې ده او را روان میش کې واده دی. د ګلپاڼې چنګول چا د واده نه دوه ورځې وړاندې وویشتو. او مای ګاډ دومره ظلم! څه دشمنی وه چا سره؟ نه. په چا یې شک شته؟ نه. هېڅ پته نه لګي چې دا کار چا کړی دی. تا وې کنه چې هغه چنګول یې مړ شوی دی. زما د رښتې خبره ورسره وکړه کنه. ته خو چپ شوې، بیا څه خبره ده؟ د ګلپاڼې رشته د هغې تره خپل بل زوی سره کول غواړي. زین خو به چېرته اورنګ لالا خو نه وژلې؟ نه نه.